د زندان خوبونه. کله چې بندیانو خپل تقدیر یوسف علیه السلام ته وسپاره، د زندان دیوالونو شاته دوه کسان خوب ویني، خو دا خوبونه د دوی د ژوند وروستی فیصله وي. د مصر پاچا د وخت وزیران ډیر حسدناک وو. د دروغو تور له امله یوسف علیه السلام په زندان کې واچاوه، خو هلته هم یوسف علیه السلام د اخلاقو، حلم او تقوا یو مثال وو. په زندان کې دوه کسان هم ورسره بندیان شول، یو د بادشاه شرابچی او بل د هغه د خوړو ورکوونکی یعنی نانوایی یا پخلنځي والا وو. شپه تیره شوه، دوی دواړو خوبونه ولیدل او سهار مهال یې یوسف علیه السلام ته وویل: موږ خوب لیدلی، خو موږ ته یې تعبیر نه راځي او ته له نیکو خلکو یې، نو تعبیر یې موږ ته وکړه. لومړي کس وویل: ما خوب لیدلی چې شراب د پاچا لپاره جوړوم او د شراب جام زما په لاس کې وي. دوهم کس وویل: ما خوب لیدلی چې 3 ډوډۍ زما پر سر پرتی وي او مرغان پرې ناست وي او خوري. یوسف علیه السلام د دوی دواړو خبرې واورېدې، خو لومړی دوی ته نصیحت وکړ: دا د خوب تعبیر دی، خو پوه شئ دا تعبیر د الله له لوري دی، نه زما له لوري. بیا یې تعبیر وکړ. لومړي کس ته یې وویل: ته به بیا د پاچا خدمت ته ولاړ سي او شراب به ورته جوړوي. دوهم کس ته یې وویل: ته به مړ شي او مرغان به ستا له بدن نه غوښې وخوري. دغه تعبیرونه دقیقاً هغسې وشول لکه څنګه چې یوسف علیه السلام ویلي وو. یوسف علیه السلام لومړي کس ته وویل: کله چې د پاچا دربار ته ولاړ سي نو زما یادونه وکړه. خو هغه کس یوسف هیر کړ، ترڅو بیا کلونه وروسته دا تعبیرونه پاچا ته هم ثابت شول. خوبونه کله د تقدیر دروازې پرانیزي او کله د الهي ارادې پیغام وي. خوبونه کله د تقدیر دروازې پرانیزي او کله د الهي ارادې پیغام وي. خو هغه چاته چې الله علم ورکړی وي هغه یې تعبیر کولی شي.